سنگار د زړه د پرهرونو کوو نن سبا مینه د ګلونو کوو سنگار د زړه د پرهرونو کوو نن سبا مینه د ګلونو کوو په تودو سړکو یې وینځلې ساتو څومره پالنه د زخمونو کوو چې د خوبونو تعبیرونه غواړو بیا خو به لوبې په سرونو کوو چې د خوبونو تعبیرونه غواړو بیا خو به لوبې په سرونو کوو څومره بې خوږو خلکو ته قصې د زړونو د دردونو کوو یاران د تیرې زمانې یادوو ارمان د ورانو محفلونو کوو یاران د تیرې زمانې یادوو ارمان د ورانو محفلونو کوو په خورو زلفو کې مې وزنګوه بیا به خبرې د دارونو کوو په خورو زلفو کې مې وزنګوه بیا به خبرې د دارونو کوو د مینې سل مجبورۍ سل غمونه انتظار هم په انګارونو کوو ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نازک خان یم او دغه شعرونه د استاد صابر صاحب مختار حیران سره د پیر صاحب او د سلطان را روان شوي دي د بونیر د دنګو غرونو نه او درګۍ ته راغلي دي مازیګر دی او دغه لمر په 100 ساعتونو کې پناه کېږي نو ما ورته ویل چې راځئ چې د ملا کنټري په لور لاړو شو هلته هم ښکلي ښکلي غرونه دي اوازونه به د مرغو واورئ او چېرته به یو طرف ته کښېنو او که څو شعر راته ووایه نو موږ به هم خوشحاله شو زموږ دغه ملګري به هم خوشحاله شي دا د یادونو هدیره وه ورته ومې جړل دا د یادونو هدیره وه ورته ومې جړل مرګورو دا هغه کوڅه وه ورته ومې جړل ډېر ښه دی دا بیا ووایه یار ډېر ښه دا د یادونو هدیره وه ورته ومې جړل مرګورو دا هغه کوڅه وه ورته ومې جړل دلته به زه هلته هغه چاپېره نور ملګري دلته به زه هلته هغه چاپېره نور ملګري او بېګا مې هغې ځای کې شپه وه ورته ومې جړل ټوپک یې خوښ و د اوږې نه به یې نه کوزه ټوپک یې خوښ و د اوږې نه به یې نه کوزه و زما د یار روانه اوجره وه ورته ومې جړل خپل دښمن نه پیژني هر سړي له غاړه ورکوي خپل دښمن نه پیژني هر سړي له غاړه ورکوي د پښتون قام نه مې ګیله وه ورته ومې جړل هغه داسې بل غزل دی ځکه چې د ژمي شپه ده څوک په چا ته انتظار هم کوي د ژمي شپه ده څوک په چا ته انتظار هم کوي څوک ارمانونه کوي څوک خو به دیدار هم کوي څوک په سحر کې د خپل مور په آواز هم نه پاسي څوک غریبان به په دې یخه شپه کې کار هم کوي دا بیا ووایه ډېر ښه شعر مننه څوک په سحر کې د خپل مور په آواز هم نه پاسي څوک غریبان به په دې یخه شپه کې کار هم کوي څوک بختور به یې د یو بل نه به نه بیلیږي څوک بختور به یې د یو بل نه به نه بیلیږي څوک په مایوسه یې د زړه نه بازار هم کوي مینه یاره اوښکې پاکې که نور بس که که نه مینه یاره اوښکې پاکې که نور بس که که نه ستا دا جړه خو د سړي په زړه کې لار هم کوي ډېر ښه دی مننه جانان خبر کوي چې خر مخ ته خدای د نورو جوړ دی جانان خبر کوي چې خر مخ ته خدای د نورو جوړ دی دومره مغروره دی چې مخامخ انکار هم کوي تا سره چې ګرځم ډای مذهبه شوم زه په شته مذهب کې بې مذهبه شوم خپلې غریبۍ پسې مې وجړل ډېر دولت چې راغی بې ادبه شوم ځان ته فکر نه کامه چې څه کامه ځان ته فکر نه کوم چې څه کوم هسې ګیله من در ځنې رابه شوم ما په سر د ښې خوندونه واغسته ما په سر د ښه خوندونه واغسته څومره نور پښتون هم ستاسو لبه شوم دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی ډېر مننه ما په سر د ښه خوندونه واغستل څومره نور پښتون هم ستاسو لبه شوم ما چې زړګي ته رانږدې کړې بندې مې بیا د خلقو خولې کړې ما خو به ستا په سر مزې کړې ستا یارانې مې سپینې مړې کړې او ما د خزلې ډېران کور ونښلوه ډېر ښه دی څوک چې په چا پسې بیماري هغه ټول عمر ناکراري مړه که هر څومره هوښیاري مینې مکې مین خواري که دی سرداري د ریبار مینت کوي ډېر ښه دی رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا زما د سکول ملګري چې سار خبر شي زما د مرګ استازی چې ورله ورشي
زما د سکول مرګري چې سار خبر شي زما د مرګ استازې چې ورلور شي څوک به ژوندي پاتې شي د اور لمبو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا زما د سکول مرګري په جړېدو شو یو بل ته نشي کتی سر په سلګو شو زما د سکول مرګري په جړېدو شو یو بل ته نشي کتی سر په سلګو شو مخ مې کولاو کوي ورته راغللي دوله خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا د ملیشي کپړې مې د کور بخر کوي مورې بسته مې د سکول ورسره ورکا د ملیشي کپړې مې د کور بخر کا د سکول بسته مې مورې ورسره ورکا او تش مې غمونه پاتې لویو وړو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا په جنازګاه کې مې لږ ورته ایثار کوي چې لږ دیدن مې وکړي خبر مې پلار کوي په جنازګاه کې مې لږ ورته ایثار کوي چې لږ دیدن مې وکړي خبر مې پلار کوي مختاره وړي مې درنه تورو تیرو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا رور به مې سر ته جاړي خور به مې خپو ته خدایا مور به مې ځان ووجني د سکول جامو ته خدایا ډیر ښه یار ډیر ښه مختار یار ډیر ښه ډیر مننه مختاره چې وخت راکړ موږ له او زموږ د وصال د مازدیګر دغې ملګرو له ډیره مننه ستاسو هم ډیره مننه نیازکه ګرانو ملګرو د صاحب شاه صابر صاحب په شعرونو مو دغه خپرونه شروع کړې وه او د استاد صابر په دغه شعرونو باندې دغه خپرونه پای کومه صاحب شاه صابر صاحب وایي چې د ردی کفر کلمې ورځي خلکو له څه بلا قصې ورځي د ردی کفر کلمې ورځي خلکو له څه بلا قصې ورځي مونږ که ګناه وکړو خو کفر به وي شیخ که ګناه کوي توبې ورځي هغوی په هر موسم کې سپین سپېڅلي هغوی له رنګ رنګ قصیدې ورځي او سړی چې وځي د رڼا په لټون سړی چې وځي د رڼا په لټون مخې له څه نه څه تیارې ورځي هم په دغې شعرونو باندې خپل ملګري نیاز خان له ورکړي اجازت چې هر ځای الله مخات ساته آباد ساته د لوی الله امان بس دا مې وړاندې ترنم نیازکه صحیح برابر چې پیر وای صحیح دی کنه نو بس پیر سے وس په ټپې کوو چې په ما دې وکړه په تا وشه واړه دې مړه شه لوی دې وغواړه خیر د جانان سره لاسونه خوښتي او زه د نکریزو ونه کور کې نالومه په ما دې وار د ځوانۍ تیر که ستا دې رانشي د دکنه مورانونه ډېر ښه نه وایه ټپه وکړه زما لیکلي کولی شم لیکلي کولی شم قسم مې د ګرځي